زدیو بندیم مانا کی نپاقلارا ما باندی بازار خراب کی وورا اغیارا ما باندی بازار خراب کی وورا اغیارا زدیو بندیم مانا کی نپاقلارا ما باندی بازار خراب کی وورا اغیارا ما باندی بازار خراب کی وورا اغیارا ما باندې بازار خراب کې وورا اغیارا ما باندې بازار خراب کې وورا اغیارا رسول الله رسول ستاوه رسول بلوغات کے ومانا دا مرسل رسول مرسلون دا اللہ دا طرفنا لے گلے شیو رسول ومانا دا مرسل او پہ اصطلاح کی رسول ستاوه یو نفس بلم دا چاہیے دا نبی ہوئے نبی ستاوه نبی مشهورة راجحا لنا إذا نبأنا مأخوذ نبي أنت أسن فهمنا فيه بدل الشيء النبي يبدأ الشيء نبأ خبر طوي نيم خلق لنا الله لنا خبر نيم واو خبر نبي مقطع مجاب بدل فيه ये मजाक के मतलब शब्द फरीब और जब है अम्बिया जब ऐसा बोला हमने बगिया है जब हमारा हमने जाहिर है कि जब बदल से और सुन बिना नबी और करना बोल ना माफूज लगा सकते ना में सेवा भी ना हुआ मुझे देता था مرتفع المد تبيناه نبي مرتفع الشعب إذا خلق مرتفع الشعب ذاك النبي جمع الأنبياء قلنا نبي ولا رسول تعريف زي الفرق المشهور هذا ولد المشهور أو ده الشريف ولا ربي لكله ولا أنا خلقنا إذا النبي أغتم إذا الله تطرفنا لتطبيق أحكام الدينية والفرق الله تبارك برابر خبرنا kalau kitab wasalafi और रसूल भी थे तभी तदबीर अहकाम दीनिया और अल्लाह मुकद्दर करीम अल्लाह की तरफ से वही वसल्लम और सर किताब मुतजद है बस बड़ा तदबीर अहकाम दीनिया और बिना सनत दुआ तवाहिरات वही शरعي बरस जो النبي عبد في كتاب المتجد وسلفي وكريم ورسول خاص كتاب المتجد وسلم بأمره تعليم زمان حدنا جوال الجنة والرحمن بكريم مبارك القرآن الحكيم في رب العالمين فرمائے لعنة إسماعيل عليه السلام وحقه وكان نبيا رسولا وكان رسولا نبيا رسول نے على كتاب المتجد وسلم كتاب او كتبه لي خلق واذا بلا صحيفه ورتفع ابراهيم عليه السلام هذا كتاب متجد كتاب متجد او كتبه بلا صحيفه كتبه كده بلا صحيفه بدري ندير رسول شو آدم عليه السلام ترى كل صحيفه له إبليس عليه السلام ترى كل صحيفه قول شيس عليه السلام ترى كل صحيفه أول رسول وقال के बराशी नूह عليه السلام أول رسول وقال के बराशी नूह عليه السلام أول رسول بعد حلقات में अव्वल रसूल बस दा दाना दे दा रिश्ते और कौम का के लेकिन एक सदा बता दे लेकिन वो ले जाता है कि दा रसूल और नबी को वला दा
دا منصب څوک ورکړي؟ الله ورکړي. آدم علیه السلام ته په یو قرآن په یو حدیث په یو نس کې رسول الله علیه السلام صحیح پیغمبر ادریس علیه السلام چیز علیه السلام ته په یو نس کې په یو حدیث کې رسول الله علیه السلام او کتاب سره اسماعیل علیه السلام ته رسول الله په دې نسبت د الله صحیح پیغمبر باندې هغه نو خپل راغلي دغه ټول جواب دا یو پیغمبر خدای دې تفصیل قانون نه لري یو پیغمبر به قانون نه لري چا خپل کتاب راغلی دی خپل نه راغلی د خپل ورته پاتې نو هر پیغمبر ته د خپل نه راغلی بیا ورته پاتې نو بیا هغه یو دا خبره غلطه ده معلوم کتابه نوح علیہ السلام بخاری کے راضی اول رسول اللہ درٹھی کا کہتے ہوئے کہ اول رسول اللہ سیلاب نفس سے کتاب کو پکا نوح علیہ السلام نے کتاب جواب پریم سب پریم اعتراض کتاب رسولی سلو صحیفی سلی رسولات سو پکا سلو کتاب رسالو اوسط صحیفی خبر پسلو کا نظری جانا تاو بدریم سرور مانده بیا خو رسولان سر مطلب کرده قدری سوندیار رسول بخاری کے براشید جن مقادیم کے رسولان دے سوندیار دا تعریف کیتا ہے یونا نظر بکلی ومنا نظر کل تعریف حافظ ابن کبیر کتاب دی کتاب دلائل النبوات آنے کیا رہے پریل کو مجھے وہی رسول الله کوي د تبلیغ د احکام دیني او سره د یو قوم د مقابلې لپاره راغلي او نبی عاد دی چې د قوم مقابله ورسره شوي قوم سره مقابله شوي کوي نو په د قوم مقابله حضرت نوح علیه السلام د یو قوم مقابلې کتاب پرېدا نوښت کوي نبی عام نے کہ قوم مقابلے کرے دا کنا اور رسول اللہ نے کہ یو قوم دا مقابلے دا پڑھا الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وضرور كل مبارک پیغمبر نبی سے تبلیغ احکام شرعیہ اور رسول ہم نے قوم مقابلے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صدق صلى رحمة الله رحمة نازل محمد وسلم إلى المدينة أولاد الإبادة أستاذ پیغمبر پیغمبر نجوه رسول الله مبارک پیغمبر صلی الله علیه وسلم اصطلاحی او نور پیغمبرانو ته یا فرشتو ته چې وې صلات په نامه سبا سلام جبريل علیه السلام ابراهیم علیه السلام او صحابه ته چې کوم لفظ استعمالي حتی رسول رضی الله عنه او عام کان خلق د رحمه الله یا رحمت الله علیه دا ور اصطلاحات نور وقت اصطلاح خبر هو واسع اللغات باعتبار مصطلح معنى رحمة أو تعالى باستعمال ولذا اللغات باعتبار رسول الله مبارك به يو صحابي وي وإذا ما قال رسول الله مبارك صدقه على القوم في حضور الفاتحة فتدعوك اللهم صل على آل أبي أوفى اللهم صل على آل أبي أوفى پیغمبر مبارک نو حاصل راجو د لغت په اعتبار باندې وعليه السلام یو تنوع السلام علیکم لیکن د علم سره ذکر کول علم سره ذکر کول دا د انبیاء او د فرشتو خصوصیت جبريل علیه السلام ابراهیم علیه السلام علم سره او درسته صلی الله رسول الله او درسته صحابه او درسته مدار په جماعت شوی شبن او قلنا اذا خلقنا انا صحابه سلام
अब्दुल कादिर जिलानी रज़ियल्लाहु ताला पर अल्लाह के शे खुदा किसी शे वे कि अल्लाह ज़माना रज़ा तो कदा कोई मस्जिद काफिर से रज़ियल्लाहु ताला लोग पे बस पर तो के वे कि अल्लाह ताला रज़ियल्लाहु अन्हु कम कोई सजाल मौलाना का इस्तिलाहात ये इस्तिलाहात على أبصر الدين من حيث الاستدلال الكريم رضي الله عنه وصحابه وسلم أو السلام ما هو فرشته نور في عمران أو درس أو نور في عمران ذكر كيف طبعا ذكر كل شيء لك إبراهيم عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام لا استدلال उस बराशु प्रतिवेश में अमर अलैहिस्सलाम ने बच्चा सवालात करे अल्लाहुम्मा सल्ली अला आलि नबी नमो वायु लगा इस्तिलाफ दुनिया हरी रसूलत जवाब बेटा जब अगर रसूलुल्लाह के मुस्तस्ना रसूलुल्लाह मुबारक से मुस्तस्ना बस सिर्फ इस्तिलाफ तुमने ना मालूम हो इस्तिलाफ मालूम हो कुरान की अल्लाह सहाबों को दुआ करे तो रज़ियल्लाहु अन्हु और रसूलुल्लाह मुबारक फरमान के सलात इस्तिलाफ तो बड़ा शुक्राना से इधर दरूद शरीफ को तफसीर उलमा ने की वजूद किया और संसद में वजूद किया और रसूलुल्लाह मुबारक के सल्लल्लाहु अलैहि दरूद शरीफ वाजिब बड़ी आयत إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا سلام بالمبارك التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أو صحابة وصحابة السلام عليك أو صحابة وقلت الصلاة والسلام السلام قد عرفنا حقوق البيت إذا تمام الشوارع كيف الصلاة عليك؟ ندرس كريميون عمر في فرض الواجب ده بدأ الناس أو كذا رسول الله في يوم الجمعة يشتري يا بس نصيبة يذكر شيء لك رسول الله يا نبي الله صفات ندرس مستحب درس سجانا أو كعلم ذكر شيء علم ولي محمد وحمد يوم الزبور الذي يولد لو يوزن ومجلس كده ذكر كرخي أو الصحابي لا صحابي في مجلس كده مسلم كلام رسول الله مبارك واشتري شيء ندرس شيء واجب ومجلس كده لذة للنوار لذة لواجب أو كرخي وإذا تنمطا كنا يوزن ربي دروازه بيا مستعان ربي دروازه بيا سلي مستعان إمام بخاري بينا أسئلة أرسل واجب قرآن الله حكم يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا الله करते हुए अमर तकादा तकरार न थे अमर तकादा तकरार कदम ऊपर आओ नमस्त कदम जो ऊपर आओ योगा करो तो हावी से वे अमर तकादा तकरार न गई मुझे सबब दवज न बिया अमर मुकरर तकाला व यकीम सलात जो दले अमर करे तब अमर सबब मुकरर इनका नमाज पढ़ने को अखरारे وأقيموا الصلاة وتوجهوا وأذكر وفراد أقيموا الصلاة وتوجهوا وأقام وفراد أقيموا الصلاة وتوجهوا صار نماز پڑھنا أقيموا الصلاة وتوجهوا على كده ذكر فذا ذكرت السبب فذا ذكر فمجد كده رسول الله مبارك और सबब मुकर्रर हुए लेकिन खबर ذكر की जाना बदंदा अगर वजह ज़्यादा मतलब इस सबब मुकर्रर शी हुक्म मुतवज्जिह की ذكر المنظر ويأخذ والقانون لاحق ساعات المجلس كساعة واحدة
تمجد ساعات ومنزل الجاني مولانا يو آيات تدينا سنجد تلاوة ومنزل كشد لأولي يو سجل لي قريب لأولي ساعات تمجد كساعة واحدة نور مثال نمشتا فذكر يوم مجد في رسول الله مبارك له مكرر شيء وايا انداز شيء لا يوم من الواجب دي او بدوية طريق سنورم بيا مستحب او صفات دیوان مستحب عليك تاسو پرېږو بدل مستحبات او مندوبات رسول الله مبارک له راشي یا رسول الله صلی الله علیه وسلم صفات راشي درود شریف صلی الله علیه وسلم دا ډېر څه الى رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف سرق وشعور الوحي رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى فعل سلم وصلى وسلم الله عليه سلام عبادت او صلى حدود رحمت وضع الطريق في الله نسبت بشيء فريق عوام حلول قبل الشيء وقول الله عز وجل قوله كقوله ولما قول قاتل كباب مضافي كباب سبي او كيف كان بدء الوحي مضاف اليه هذا قول عتب فكيف كان بدء الوحي هذا مضاف اليه باب كيف كان باب قول الله عز وجل ما قبل معطوف علينا معادي ومعطوف के معطوف حکم نہ معطوف علیہ کی نہ معطوف علیہ مضاف الیہ نہ باب مضاف الیہ مجروری نہ قول الله عز وجل مجرور شو او هذا باب بهذا باب كيف يا بدل مجهول يا لا خبر مبتدا مقدر مجهول ذكر قولهما یا بدل شي د باب او یا بس شي هغه مضمون په فاکر شو کنه نو مضمون قول الله عز وجل دا جمله مختلفه عز مستوي عز يعز قوته يعني عز يعز قدرته عز يعز قوته عز معزز الله دليل في الله حكاية الدعاء ودليل شان الدعاء هذا ما الدعاء فعلوا الدعاء لكم الله تعالى يقول لك عز معزز قوي مضبوط وجل لويل جل سيما مضبوط جل شان لويل غير عظيم الشان وقسم الويو الجسد لنا يوم الشان غير بيقولان زمان الجسد جتر غير بيقولان معنى شان غير من البيت يوم المعترض شو فجسد رسول الله تعالى يوم المعترض سؤال الله الله تعالى يوم المعترض عز وجل إنا أوحينا إليك ووحي كلمة كما بشأن ذلك أوحينا إليك ووحي كلمة عليه السلام وصوم بمباركة من بعد فصل عليه السلام وديك يوصل خبر المولى يوضاني كذلك شأن الدرس وكان مش مكير مشركان أغي يوضان رسول الله مبارك دعوة والقرآني إلى نؤمن رقينا حتى تنزل علينا كتابا نقرأه ممتنما على ولمنه لمن فلوز أخلاق رب يوم قدرش وباقي ذكره محمد بن عبد الله ما في مقرر وقاسوا في منزل هذا من درجة قال لا آيات نازل له إنا وحينا إليك كما وحينا إلى نوح بنبوة سنعشنا نبي شيخ ولديك بتاسو نعشنا دليل مبارك نحن نحكي على نوح عليه السلام في نومبر إبراهيم عليه السلام موسى عيسى هذا الدنيا في نومبر مستعد ما غسل في نومبر
یو ناشنا شی وي په ژوند کې چې تاسو مخکې بل پیغمبر نه راغلی او تا مطالعه دا ته پیغمبر شوی نو بیا کدی دا مطالعه کوي دا سړی را روانې مسلمه خبرې دي د موسی علیه السلام نه دا قوم چې کوته د نوح علیه السلام نه دا قوم سره د مقابلې نه دا چې کوته د ابراهیم علیه السلام نه سره د قوم د مقابلې چې ورته رښتې دا چې چارو د تاسو غواړئ ما كنت من عامل الرسل ثم پیغمبرانو کې څنګه به خوري راغلي چې دا نو وخت په پیغمبر نو تاري او په خلکو ناشنا ولګیرا او ناشنا دلیل باندې دا په باندې پیغمبرانو او ستاسو د دنیا ته شوی دي او دا اساسه ناشنا خبره نه ده پیغمبر الله تعالی بس ساده او یو لګري شوی ذات دي او هغه الله احکامات مترسي او راځي نو تاسو خبره إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين فأغيث سنعنا شيء نشوف پیغمبر سنعنا شيء نشوف عام شيء أو الله فاكر خاص من تقام بسجانه وقول والقي الله يعلم حيث يجعل الإنسان وديك السؤال وذات تقييدات المداخلة لقول لا غير وتدي السؤال نادما التشبيه وكيدنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح هذا نوح عليه السلام تخصيصي نوح عليه السلام وآدم عليه السلام شيس عليه السلام تلشير إدريس عليه السلام وإلياس وكي إدريس وإلياس يوكا سوء ذات بنو مهين أصول إلى إدريس بدا پیغمبر إلياس بدا پیغمبر ذا سدور پیغمبران وما بين آدم ونوح عليه السلام تخصيص نوح عليه السلام یو خدا چې د آدم علیه السلام ذکر یې کړو چې دا د زمانه دنیا ختم شوی و دا د نوح علیه السلام د کشته نه پس نوې دنیا قائم شو آدم ثانی وته دا کې تاسیس کړو د آدم علیه السلام د زمانه کې څومره خلق او څومره دنیا ټول ختم شو د نوح علیه السلام د سیلاب سره ختم شو نو موجوده چې کومه دنیا ده دغه چې نوح علیه السلام او آدم علیه السلام او دا کیشته کې کوم کسان باندې په دغه مسیح بالکل دغه نو کې سوایو دا دنیا د چا نه خورا شو د نوح علیه السلام او دغه تاسیس نمبر 2 سری دغه اشاره ته کوي نبی علیہ السلام د تسلی ورکړي د نوح علیه السلام قوم مخالفت چې اسلام هغه صبر کړو صبر هغه سره باندې د وکړه سره نوح علیه السلام مقابله شوی د اسلام کې نوح علیه السلام صبر او تمام صبر کې دا مقابله شوی د اسلام کې هغه صبر او تمام صبر کې هغه سره تمام مدد شوی تاسو سره مدد څو درې کوي قوم له زجر ورکړي نوح علیه السلام قوم نوح علیه السلام مقابله وکړه پیدا کړه نو تاسو د پاس مقابله وکړه نن په شی په خبره تاسو د نو څه یو وجه سره چاوته د دنیا الله تعالی په ورمانه نوح علیه السلام به تاسو یې چاوته پیغمبر مبارک نه طریق سره نوح علیه السلام صبر کړو صبر لا تمام مسلم پر استاد ہے نظر کړه او نوح علیه السلام سره قوم مقابله کړو استاد او قوم له دورونه ورته نوح علیه السلام قوم چې مقابله وکړه ما ته باندې تاسو هم کوي لیکن شیخ الهند مولانا محمود حسن رحمۃ اللہ علیہ ډیر خپل توجیه کړ زمانه رضیات الله چې تاسیس نه وکړي ورا مولانا سپیره وای وینا نوح علیه السلام د زمانه په یو مثال درکو چې تاسو ته پیښ ماشوم چې د مور پیدا شي زمانه د کلیت شروع ده په دې وخت کې مور د بچی د سره دین او شریعت او دلالت دا څه دا جامو دا مستو چلو دا روړې خوراک وته دا ګرځې ټول چلو ته د کوته نه نیول شي هغه تخلص چلو وته دا لاس ته ویل چلو وته څنګه لاس ته څنګه ویل
चलता नहीं पतिला बदलता देखते फलने बदलता दस्तूरियत चलना गरमेना ज़ात नचकावा यत्नेना ज़ात नचकावा दाका देखते फलने नज़ुल चे करीब शी दे गुलुफ्ता माफ शुए kadang nafas melejah mobil pulang dah. Dia kan enak sebentar bahasa mobil bagi pemian ketak selamat. Bagi mahal mobil terus hak sabat hak kesarkar negara. Awak kita berapa apa? Minat bagi pulang mobil lah. Jadi apa? Atau pada masuk. जब उठाने मना चाहिए वहाँ करता हम अभी मोबाइल जब बात करता सीखो और मोबाइल उठाने आज करता कोई समझ वाले तब कोई ये महाबा हमारा तो पता चले तब मोबाइल को कमल पाबंदी ना मुकम्मल पाबंदी सबक किसी खेले तो सबक में तो पूरे पाबंदी हाँ समय में सदा माशूम के साथ जे माशूम ने सबकी दवा नजर शरीयत खायो और कदर सेहत और दजो दे रोशा होता देखो हम बंदूक वाचे और दाचल मोबाइल बच्चे के इस्तेमाल है दा हर मोबाइल वाला हमारे दाचल होता है टिकटॉक होता है अरे बच्चे ना सिजाबा इमुना बच्चों का दावा होता है अरे शाह बराशा टिकटॉक में कदम पकड़े मालूमात ना चल रहे हैं तब कोई बड़ा मोबाइल ने माता माँ फिर तो किया यो अब्दुल करीम सारी इसका माता नाशी होते माता नाशी उन्हें से तरह तरह करे थे माता माता तबाल माता ले खराब पड़ मसाइल तो कुछ नहीं हो जाए माता तो ज़्यादा नंबर ना देवा तबाल ना खराब का सब चीज़ माना मसालों को जाने जवाब और फिर माशूक है माशूक और मोबाइल तनास है बने किस्सा और आप पैदा से मकमार हो रहे हैं साथी नहीं माशूक नहीं था सब कुछ कितनों काले तरह से मकमार हो रहे हैं बड़े वालिदा और मोबाइल और तरह से अवकाश है कुछ कशा और परसों की इस तबाजा बाप ने लिखो जैसे लोग जैसे तो सब करो पहले का नाने मसाब या में पटका हमारा लेके आज माशू दावत खैरन सबा बाहर के बिंदे फरीदा है दुरुस्त व दरूर सहे शरीयत बता बड़ी है ना वही मोटा सब रो है या व दरूर मुंज़ व कीदा व सब है रो आगे की करवाने के कैसे भी बता रहा या का और जब आप बालिश की बिया वो पूरा दिन खाई और जो चुप लारी और बिया दिन मुझ न गए और जो चुप लारी और दे बिया गुना गई तो तमाम कुछ साबिया के बाद कोले हुआ जबदा सार बच्चे मानो ना वाली सराउला और दे गुना तब तरह के मौलाना से दादा अलैहिस्सलाम का ज़माना के दा ज़माना तक दुफुलियत हुआ ये पढ़े ज़माना जावा दसूदा पैगंबर आखिरी खुशबू का सही अगीबत रखने सबसे तखलीक या खयालम आदम अलस्मार कुल्लहा अगीबत तजावी चल सही अगीबत दरेहन से हम चल सही ज़माना माशूम दला बाहर बनी आदम के माशूम दला तो का चलना दी जमींदारी मसीह के गानम मसीह करे कभी चले मसीह साथे दान नमज को सिंह जोड़े अगीला खुदा चलम दला दी काबिल पढ़ते ना पकोल गुजारे ना कोई तो आखिर आखिर नहीं चलता ज़माना रसूलियत का नूह अलैहिस्सलाम का ज़माना के ज़माना वाले हैं देखा वाले माँ नमक की वता तबिया वता सूख तड़ता ज़माना इधर आदम अलैहिस्सलाम नूह अलैहिस्सलाम पूरे तरह वही रहा मुद्दा वही ताल्लुक तजासरा तकवीनी उमूर सारा सभी हुए तकवीनी दुनियावी उमूर तकवीनी और तशरीरी फर्क पर तलुस तो कौन दरे फर्क का बतूमा प्रेगनेंट है सवाल उन्हें कोई दूसरे के बाद तो सिर्फ दुनिया को मोरे बता होना वो दिन को पता चल जाता है ये पता किताबों ना बोला था ठीक है तो आप किताबों में क्या करना तो को रहेगा फिर
محرم دي آدم علیہ السلام صدیقی نے دیپائی پر اکترا نو دې کتاب مقدس نو زیات تر پکې د دنیا حالات دی ذکر متقین الله رب متقین تاسو کوشش په او توحید عقیده متقین بالا لیکو نو علیہ السلام په زمانہ کې زمانہ بالغ شو چې بالغ شو نو په شریعت نو علیہ السلام زمانہ او مقابله شروع شریعت ته مقابله شروع شو چې مقابله شروع شو نو چې چا پیغمبر او د الله د احکامات په هڅه وکړو محمد صلی الله علیه وسلم په حال کې کار کوي نو تشبیه د نوح علیه السلام سره ولې ورکړي د نوح علیه السلام وحی تشریعي و زیات سوا او مخکې چې کومه وحی وه هغه اکثریت تکویني وه لږه تشریعي او د پیغمبر مبارک وحی اکثریت تشریعی ده دیگه چې نبی علیہ السلام هم بعضې حضور په قرآن شریف کې ورته د دنیا او حدیثو کې ورته څه نه یې لکه د دنیا بعضې څیزونه خو د رسول الله مبارک اکثره وحی یې څه ده وایه تکوینیات ورته تشریعیات او د نوح علیہ السلام اکثره وحی څه وه تشریعیات دغې تفصیل سره لاحشتا والنبيين عام شو رسالة نوردي من بعد بس نوح عليه السلام نوجد التشبيه من ذكر الله أو التشبيه لنوح ما نوجد التشبيه سلطان أشرا يولد نوح عليه السلام ده واحد التشبيه والقيم تيرا سان أشرا ذكر هذا واحد مستمر بشرائع روا أو رسول الله مبارك واحد مستمر بجاشوا بشرائع روا والنبيين في رسول الله مبارك بس نوح عليه السلام أمام ذكرنا بس مولانا سے بھی ہونا خبرنا ہوا جدی ترجمہ الباب وجود شو سوچو یو کیف کان بالوحی الى رسول الله صلی الله علیه وسلم او قول الله عز وجل انا اوحينا اليك كما اوحينا الى نوح بعد وجود شو كلمه ترجمه الباب وجود كلمه بعض علماء إلى بين جزء وفي جزء بعض العلماء يجرون جزء مدعى لذلك المفروض يجبنا إذا جمعت الباب يوم سليم دعوة يجرون جزء دعوة مدعى بين جزء دليل يجرون جزء دعوة مدعى بين جزء سليم دليل وبعد يقولنا يجرون جزء مدعى بما مدعى بهم دعوة بما دعوة يا ربي الدعوة بما دليل كان فرق الوحي إلى رسول الله إنا أوحينا إليك كما أوحينا لا دليل تسجل لك دعوة سوا كيفية فرق الوحي شابة كيفية نجاح الدليل إذا شكرنا نوح عليه السلام نوح عليه السلام بيو پیغمبر اغلب الله وحی را کړی و او د وحی بدء بيو کیفیت نوح عليه السلام پیغمبر دی او نبی ورپسې راغلی هغوی ته وحی راغلی شابه چې د وحی سي بدء د وحی سي هر وحی به یو ځل شروع کېږي او د بدء به یو کیفیت لکه د رسول الله مبارک د بدء کیفیت په راشي چې ولی ورته راځي او د غار حرا اصل بدء شوی دراغلی شي اقرأ باسم ربك سعد ندارا إذا نوح عليه السلام ونمر بغمبرات وحكمة بدأ الموضة بل إيه كيفيته ده مناسبة ده دليل شو بعد علماء لكن مناسبة يقول خبر بذين جواج هذا كيف كان كل واحد لو واحد بدأ أصيل نوح تبي غمبر عليه السلام والدليل داري إذا نوح عليه السلام عليه سوپاری کنو تلت رسول الله مبارک کیفیت بل کې سو دلیل څه شو د نوح علیه السلام پر کتاب وکړه نوح علیه السلام یې شروع وکړه موږ مبارک قوم سلام نحن سبق على الكلام نبدأ إلى وحينا نوح عليه السلام أفضل سنة على الكلام نحن سبق ذكر في رسول الله مبارك خير جل الكلام ديار رسالة وفقام فضلك صحابة تشيروا جهاد مفرد لا إقدامية الفرد ولا دفاع الفرد حكم توجيه الكافرات بيوم أقول بالوضع جواب بابنا ولا نوح عليه السلام نازل لو كتب الله قلنا كما كم نريد أن نوح عليه السلام الله مدد وقوم
تباہ کړ. دغه کې د ابو جهل او عتبه او شیبه په بدر کې خدای مرداران کړي رسول الله صلی الله علیه وسلم. دا ډېره مزېداره دلیل شو. ډېره ښکلې دلیل ده. څه یو دا چې د صدور پاک وحي محبت او د بل کیفیت د نوح علیه السلام او نورو پیغمبرانو وحي شته، بل او د بل کیفیت شته. نو د یو مثال درس نه کوم د پیغمبر د نوح علیه السلام نه واله تر د عیسی علیه السلام پورې درګو پیغمبرانو مثال تر وضاحت تعبیر نه راځي. وضاحت دلیل او دریم څه دي؟ دریم دا دلیل چې دې لپاره چې ګوره نوح علیه السلام قوم سره مقابله راغله، الله مدد وکړو، قوم یې خدای تبارک وتعالی صبر وکړو. دغه رنګې ته صبر کوه، الله به مدد کړي، قوم به دې خدای پاک تبارک کړي. څوک دې ونه نو لومړی دعوه شوه پرېږدي. نو ته سوال وکړه چې وحي خو ډېر قرآن شریف کې دا وحي ډېر ایتونه دي، دومره مرسوم آیت چې د ټولو پیغمبرانو وحي ته اشاره کوي، بل نشته. دومره مرسوم آیت چې د ټولو پیغمبرانو وحي ته اشاره کوي، بل نشته. او بعض حضرات وایي چې نه هغه ځان له مستعان دویم ځان نه د عمل څو دعوې کړې. یو د کیفیت د الوحي څو ازاله دعوه ده. دلیل السراشه دلیل د عائشې صدیقې روایت وګوره، ان يحيى بن بكير حديث وګوره. دریم حدیث پیدا دی، دریم حدیث يحيى بن بكير ازوي عن مغير علي بن شهاب عن عروه عن عائشه رضي الله تعالى عنها انها قالت اول ما ولد به رسول الله صلى الله عليه وسلم الوحي له صالحه في النار. ولا دعوه كيفية خير فكان لا يرى الوجه إلا جاء مثل بلد الصبح ثم حكم إليه الخلاء. هذا شو؟ ولا غير ما في حديث زوي أحيانا يأتيني مثل سوكبلة الجرس وهو أشده علي ويبشر عني وقد رعيت عنه ما قال ما المخولي والجهل. يا لك كويني كنا هذا الجزء والدليل شو أو الجزء الثاني إنا أوحينا إليك دليل شو إنما الأعمال بالنيات. ولمولانا انما الاعمال بالنيات کې د هغه واحد مثال ورکړي د ټول پیغمبرانو لپاره مشترک نوح علیه السلام او ټول قوم لپاره مشترک واحد سوا وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين ليتمجدوا. دو خبرې مې وکړې دا آیت د وحي ولې مختص کړه دلیل ده پاره دومره مقصود آیت په قرآن شریف کې بل نشته دا وحي دا آیت دا دلیل د مخکې دعوې ده پاره دوه قسمه دلیل لکه مخکې هم دعوه وکړه چې وحي به راځي بل هغه وي کیفیت به وي هر پیغمبر ته وحي راغلی ده د هر پیغمبر د وحي بل او د بل کیفیت مو نو دا ډېر پیغمبران دي په معنی نو د هر پیغمبر وحي د رسول الله مبارک د کیفیت د بدل وحي دلیل شو توضیح شو توضیح دلیل او درېمه خبره مې وکړه شابسه درېم دا رسول الله مبارک ته ویدا کیفیت د بدل وحي دلیل سره مولانا صاحب نوح علیه السلام هغه ته وحي راغلی دا بد یې شو د قوم مقابله ورسره راغله د صبر وکړو الله قوم تبارک او دا مدد یې وکړو دا څنګه تم صبر کوه د وحي کیفیت برادری دی مغه ذکر درکې چې نوح علیه السلام قوم کړي مدد به الله ستاسو کوي نصرت به ستاسو کوي قوم پرې الله تبارک یاد شو یا ربي جزان د دعوا دیم جزان د دعوا نو خیر دا په سر د ترجمه توفاق توضیح وکړه د درست احادیث کې مناسبت چې کله ذکر کوو نو به مستند خبره به خپل شي کوي ان شاء الله بس پرې به استفاده مولانا صاحب ترمذی کې سره یو ټکی شروع کوم یو ټکی سبق پکې شروع شي